په میدان وردګو کې نن د قومونو او قبایلو چارو وزارت له لوري د قومونو د یووالي او همغږۍ ناسته ترسره شوه. د قومونو او قبایلو چارو وزیر په ناسته کې وویل چې په هیواد کې د خلکو د لا هوساینې لپاره ځانګړي پلانونه لري. نوموړي وویل چې حکومت هڅه کوي د دغه هیواد د ټولو قومونو غږ واوري او ستونزو ته یې رسېدنه وکړي. چې د اسلامي امارت مسؤولین ستاسې ګمران دي، د اسلامي امارت مسؤولین ستاسې خادمان دي، د اشخاصو کړنلاره به د نظام پر غاړه باندې نه وه. که له شخص څخه تالا کېږي، ظلم کېږي، تجاوز کېږي، خلاف ورزي کېږي، نظام ته به په هغه سترګه نه ګورو. ګورئ، دا بیا د حقیقت درک نه ده. تر څو به مو اولادونه او افراد یا په مصر یا په روسیه کې به تربیه کېږي، تر څو به دي یا په کانادا یا په بریتانیا یا په ترکیه کې به تربیه کېږي. ولې په خپله خپل کابل د دې جوګه ونه ګرځوه چې زما او ستا په هر انداز کې کدرونه ولرو، درته خپل محصلین ولرو په هر بحر کې. دا مکمل پلان سره په مکمل ډول طرحه سوی، جوړ سوی. ده وویل چې هېوادوال دې په واقعیتونو قضاوت وکړي او د نظام بشپړ ملاتړ دې وکړي. دا چې د اهل تشیع او اهل تسنن په نوم باندې تبلیغات کېږي، یا له غربه یا له بله ملکه څخه خلک وړاندیزونه وي او وړاندېوالی کوي په افغانستان کې. هغه فتنو ته لاره واري په افغانستان کې وحدت ده، په افغانستان کې یو دین ده، په افغانستان کې یو ملت ده، په افغانستان کې یو جهاد و، په افغانستان کې یو حکومت ده، په افغانستان کې یو نظام ده. دلته نظامونه تقسیمېږي نه. د دغه ولایت قومي مخورو له چارواکو سره د خپلو سیمو ستونزې شریکې کړې او د حل غوښتنه یې وکړه. د قومونو او قبایلو چارو وزارت استازو ژمنه وکړه چې د دغه ولایت د خلکو ستونزو ته به رسېدنه کوي. زموږ سره د ادارې تشکیلاتو پراختیا وکړئ. زموږ د چک ولسوالۍ، سید آباد ولسوالۍ، دا په څنګ کې د جګړو او نورې ولسوالۍ نظر په احکامو باندې، نظر په زندید باندې د مراکزو د ولسوالیو زیاتوالی راته راولئ، تر څو خپل غږ خپلو مسؤلینو ته په خپل غږ وخت باندې ورسولی شو. خواهشمند یم در کنار امارات اسلامي دست رو روی دست هم بگذارید. توجه خاصی باید در بهسودن قرار بگیرد. بهسودن شهر دونه، مکاتب ها خرابه است، شفاخانه درست نداریم. ما دکتر میخواهیم، شفاخانه میخواهیم، معلم میخواهیم، لذا مکاتب میخواهیم، خواهان مدارس هم هستیم. د دغه وزارت استازو په ناسته کې وویل چې په روان کال کې د هیواد په کچه 23 لویې او 300 کوچنۍ شخړې حل کړې دي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.